السلام علیکم درنو دوستانو، دې درس کې به دا ووایو څنګه کولی شو د آفیس پکیج یا د آفیس پروګرامونو رجسټر کریک او یا لیسنس کړو. راځو کمپیوټر اوپن کوو او دلته د دې الټراسو ایمیج دلته مونږ شوی دا اوپن کوو. آفیس فولډر اوپن کوو، دا د ګردو فولډر چې کوم دا بر اوپن کوو. دلته د ګردو د ډاټیزي د آیکن موجود ده، په دې باندې به رایټ کلیک کوو یا دا به اوپن کړو یا به ډبل کلیک سره به اوپن کړو، مسئله نشته. ده ګوري دا چې کله دلته راغی اوپن شو، دا پچ ډاټ ایگزی په دې کې موجود ده، دا به کاپي کوي. چې کله موږ دا کاپي کړ دا ګوري کاپي شو. دا زه کلوز کوم او راځو سی ډرایو ته. په سی ډرایو کې پروګرام فایل ته راځو او د آفیس پروګرام چې چیرته دا پکیج انسټال شوی آفیس اوپن کړو. دلته په دې ساحه کې به پیسټ کړي یا دلته روټ کې به پیسټ کړي او یا هم آفیس داشبورډ چې کوم ده اکن دلته به پیسټ کړي. یعنی هدف دا ده چې کله تاسو دا کاپي کړئ دې فولډر کې به پیسټ کړي او بیا به هغې نه بعد رن از اډمنسټریټر کړي تر څو پورې د آفیس پروګرامونه څنګه شي رجسټر او کریک شي. مخکې له دې نه اول دا ګورو چې دا رجسټر دي او که نه دي. پاورپوینټ ته راځو، دا پروګرام اوپن کړه. ګوري دلته لیکل شوی دی پاورپوینټ ان لیسنس پروډکټ. که چیرې موږ غواړو دغه سافټویرونه یا دغه پروګرامونه دغه لیسنس کړو، پروډکټ یې کړو، رجسټر یې کړو، چې دا اینده کې دا میسج ورنه کړي، ځکه دا بیا هغې نه بعد اکسپایر کیږي وخت چې پوره شي. نو څنګه به کوو؟ هغه معلومات یا هغه فایل چې موږ کاپي کړی، هغه ایکن چې موږ کاپي کړی، هغه به دې فولډر کې مثال موږ څه کوو؟ پیسټ کوو. چې کله موږ دلته پیسټ کړو دې باندې موږ څه کوو؟ رایټ کلیک کوو، رن از اډمنسټریټر به کوو. سر دا زه رایټ کلیک کوم، رن از اډمنسټریټر ورته وایم. ښه، چې کله دا چوکاټ راغی تاسې به شي آفیس اکټیویت یا اکټیویشن ته به راشي. په دې به کلیک کړئ، دلته دغه پروسه روانېږي. ولې سرویس از ټاپینګ، هغې نه بعد سټارټ کوي، تاسو پوره پروسه روانه کړي. ښه، ورته وګورئ. دوستانو تاسو ګوري هغه موضوعات تیرې مخې ته بیا پروډکټ ور ان انسټالینګ سکسسفولي، بیا هلته ان انسټال لیکلی سکسسفولي. دغه د آفیس هغه لیسنس کی یا رجسٹریشن کوڈ چې کوم دا هغه پیدا کړي، د هغې په تورو باندې په خپله باندې هغه بعضې سرویسونه سټاپ کړل، ګوري د کوډو ته را پیدا کړل، کوم چې د خپل د لیسنس کی ده یا پروډکټ کی ده، دا په خپله باندې روان ده، طریقه په خپله باندې اجرا کوي. تاسو ته خاص ضرورت نشته، صرف تاسو په همدغه آفیس اکټیویشن باندې کلیک کوو، نوره پروسه روانه ده او هغې نه بعد یې ولیکه اوکې. ګوره دا بیا سټارټډ سکسسفولي هم وشو او دا بعضې مسایل په خپله باندې تیری روان دي. ښه، دې نه بعد دغه پروسه د معلومات چې کله تیر شول دا به موږ څنګه کړو؟ جینه کلوز کړو. هنده هغه مسله به چې ختمه شي، ګوره چې تاسو کلیک کوئ کار نه ورکوي، دا به تاسو کوئ کلوز کوئ او هغې نه بعد دلته موږ کلیک کړی وو یا دا موږ دلته پیسټ کړی وو، د دې په واسطه باندې د آفیس پکیج یا پروګرامونه څنګه شول، دا لیسنس او رجسټر شول. دې نه بعد به دایم صحیح او منظم څه کوي؟ کار کوي. یو میاشت به کار نه کوي، دا به ډېر وخت پورې کار کوي. راځو پاورپوینټ پروګرام اوپن کوو. هغې نه بعد به پاورپوینټ اوپن کړو. ګوري پاورپوینټ لیکل شوی دلته، ولې لیسنس چې کوم دا پروډکټ وو ان لیسنس یې نه ده لیکلی. ان لیسنس پروډکټ مخکې لیکل شوی او هغه ختم شو. دا دایم لپاره دا پاورپوینټ یا د آفیس پروګرام ټول رجسټر شول. درته وایم چې کله تاسو هغه معلومات کاپي کړل، پروګرام فایل ته راغللی او مایکروسافت آفیس هم اوپن کړه، دلته پیسټ کړي او همدغه رن از اډمنسټر کړي. ګوري ما همدغه یو ځای کې دغه رن کړه او کار یې ورکړه. که چېرته نتیجه نه ورکړئ، تاسو کولی شئ بل فولډر کې د هغې
معلومات څنګه کړي وو، کاپي کړي وو، پیسټ کړي وو، هلته هم تاسو څه کوله، نتیجه به ورکړي وو. خو دغه ځای د دې لپاره به ډیفالټ همدغه خپل حالت او سټانډرډ ده. که چېرته دلته کار نه ورکړی، مونږ دا بیا په بل فولډر کې پیسټ کوو، هغې ځای نه هم ران کوو.